دا ورو سوال کړی دی چې یو سړی د جنابت په حالات کې د شپې د کیږي نو دی اذکار د خوب د ویلی شي او که نه؟ الجواب مخکې موږ سره دا مسله تیره شوه چې د جنابت په حالات کې کم کار نشي کولی. ما کم ذکر کړو؟ تلاوت، تواف شو، منځ شو، جومات کې پاتې کېده شو، قرآن له لاس وروړی شو، د دې نه منه راغلی دی. او په دې کې دنه اذکار خو نه راځي. ذکر د الله دا په هر ټیم انسان کولی شي اگر که د جنابت په حالات کې. د عائشه رضی الله عنها حدیث دی، امام مسلم رحمه الله راوړی چې کان النبی صلی الله علیه وسلم یذکر الله علی کل احیانه. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدا اللہ ذکر کو پا ہر حال کی، پا ہر حال کی، ہر سنگ چی بہو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدا اللہ ذکر کو. نو دین دا واضح شوا چی دا جنابت پا حالات کی اذکار ویل سی دی؟ اذکار ویل جائز دی، کاغد شپی اذکار دی، کاغد سحر اذکار دی. ذکر چی دین منہ ندر اغلی، واللہ اعلم.